دلته زموږ سره یو بل ځوان ولاړ دی، د هغه اصلي خبره کوو چې دلته خلکو په خپله وسله پرېښودله، هغه امن طرف ته تګ غواړي، هغه د تعلیم طرف ته تګ غواړي، هغه د ترقۍ طرف ته تګ غواړي. نو دلته زموږ سره یو بل ځوان ولاړ دی، هغه نه به تپوس کوو چې داسې ځوانان به مخکې موږ لیدل، هغې سره به په څنګ کې ټوپک وسله به وه، اوس نشته دی ورسره. آیا دوی مطلب خپله پرېښودله که د پرېشر ورباندې که خپلې د وسلې نه او د جنګونو نه نفرت وشو؟ ښه ځوان، اول خو ته خپل تعارف راته وکړه، په جنګلو راته وکړه. زما نوم شادام ګل. وسلې خو موږ یې ځکه پرېښودلې چې مثال نه وسلې که پیدا نه شته، موږ خو داس فلاکي دي چې مثال د وسلې خوند تېر شوی دی، وسې نه وسلې زو ګرځوي. ښه، مخکې و تو شاید هم وسله ګرځولې وي، تو مخکې چیرې وسله ګرځولې؟ دوه یې ګرځولې هم، دو په ویس مسې پرېښوله، خوند یې نشته، څه پایده یې نشته. ښه، دا نور خلته څه پیغام ورکړې چې وسله پرېږدې، کلام در وخلی؟ کلام نه کور واخلی. تاسې لکه تراکي غوړې از انګور اډې خلک تراکي غوړي چې مثال انګور اډه مینه کانیابه شي. دغه خلک تاسو ګورئ چې هغه وایي چې موږ مازی چې کوم د جنګونو نه ستړي شوي یو، د ټوپک نه ستړي شوي یو، زموږ بچیانو ته د تعلیم راکړلی شي، تراکي دې راکړلی شي، دلته د سکولونه جوړ کړلی شي.